نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد زما محترم ورونو الله جل جلاله احسان کو چ الله پاک منتا استاد سی په مبارک مجلس کې د ناس توفیق نصیب کو ټول و الحمدلله په شکر سره خدای پاک یوازې نعمت سی واقعي نه بلکې په شکر سره الله پاک په نعمت کې پختګي نصیب کړي مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر معرف القرآن کی لکھی دی چی اشکر قید للموجود دا شکر چرے کنا پدی مانتا دا نعمت تڑلے دے وسوائے دل المفقود او چی کم نعمت ستا سر نشتے نو دا دی دا پار اخکار دے شکر نیم ایمان صبر نیم ایمان نو چی کل شکر او صبر دوار یو دیشی نو دا کامل ایمان شو اللہ نے منگتا سر شکر توفیق نصیب کی بیا یو درخواست دار چې ټول په ټوله دا چې څومره یو زمونږ د طرفه د پوره خاندان د طرفه استادانو ته او د طلباو د مشرانو ته پلارانو ته سرپرستانو ته دلی مبارکبادي ټول په ټوله دوه رکعته د شکر مونځ کوي چې الله رب العزت تاسو ته ستاسو په خاندانونو باندې احسان وکړو یو ماشوم د قیامت په ورځ باندې د قرآن حفیظ بدله سو کسانو لپاره شفاعت کوي پاکستانی کسانو لپاره شفاعت به کوي چې په چا جهنم واجب شوی نه نه اکو بکو جهنمی نه پوخ جہنمی مور پلار با دینا مستم مور پلار خوب تا خوب مقام جان لی بیا پی سیب تاسو چی سنگا واس مخ کدا خبر واوری دا چی دا قرآن سو آیاتون دی شپاک زر و سر پاس آیاتون نو دا قیامت پا ورز باندی با دا قرآن دا حپیس چی سنگا درجو چتی گی دا سی بو سر دا مور پلار درجو چتی گی دا خود تاسو حب بازو کو علیکا شل تقریبا شل کلو وزن یا پینجیش کلو وزن دے طالب علم دے دا دا سینے تا قرآن منتقل شو چا آغی دا آغی دا آغی برداشت غرونم نه کړی په دې علم غر نه کړی او دا ماشوم دې سینې ته قرآن منتقل شو ټول وای الحمدلله زما محترم و الله پاک عظیم احسان وکړو بیا دا یوه خبره ده ما یو دوست خبره کوله ما ته ویل چې زما بچی کله د قرآن حفظ شو وی زه ډېر د غلطو لارو چارو نه د غلطې وینا نه خدای راته خدای پاک د توبې توفیق نصیب کړو ما دا څنګه وی بس څه خبره به مې کول غوښتل خو بیا ما به پړه کې وی چې ستا زی خو د قرآن حفظ دی از یہ خود مدرسہ کی سبق ہوئی ہے نا نظام محترم بلکہ حدیث پاک کرے جی چاپ ناظرہ قرآن یاد کو چاپ ناظرہ بانے قرآن ہوئی چاپ ناظرہ بانے قرآن ہوئی نو دا ناظری دا چپ ناظرہ بانے ہوئی کہنا آغا رضا مانگا الحمدللہ زائدہ پیچھے پالتا پو اللہ اکبر جماعت کی تقریباً سشلو کسانو پا ناظرہ قرآن پا دے باندے دا مور پلار ٹول گناہ ہونا ماب شو رون لخو دوستر کے زمان کچھ اللہ پاک دا ما پای ما ملو کی زمان سرا دا زمان دا پارا دا اللہ طرف یو احسان دے او زمان محترم رونو وز دا قرآن پا عمل کرا شی دا قرآنی زندگی زمان مخبل کو دا مور عائشہ رضی اللہ عنہ چا تپوسو کوئے دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق وی چی دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن دا حضور اخلاقو قرآن دا حضور قرآن دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اخلاقو یو یهودی دغه نه تپو یو یهودی دی هغه د یو صحابي نه تپوسو کوي ستاسو قرآن کم ځای دی نو هغه ابودردار زیلان ته اشاره کوي دا پورې زمونږ قرآن روان دی دا پورې زمونږ او چې قرآن کې څه دي ګوره دا موږ تاسو په زندګو کې راشي په قرآن کې آپا درگزر دي آپا نو د حضور صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق عظیمانه او کریمانه چې پای کې غټه خبرې یو عفو درگزر و سخا و صداقت و امانت و شجاعت و دا خبرې تاسو مونږ کې راشي بیا دا قرآن کریم کې تاسو اندازه لګوئ مونږ هر سړی نن سبا په یو خبره کې مبتلا دی هلکه حفاظت دا قرآن مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کې چې دا الحمد یوازې شفا نه ده بلکې پورا قرآن شفا ده پورا قرآن چھپا دی وجنا زما دڑے آواز چی یار پدی بنیر کی سمرا اپ سمرا حفیظان دی قرآن او عالمان دی اللہ دی ہر حفیظ او عالم تدا توفیق ور کی جما خودن خپل مور تکینی ادا قرآن صحیح سا ورتا وری انا بی بی زنن تا ستر قرآن اغه صورت اورم چی اغه با اللہ پاک پ جنت کی جنتیاں ہوتا وری دا جنتیاں پوکھ اغه صورت رحمان دی تاسو اندازه لګوئ کچری نن صرف په امت کې دا خبره شروع شوه چې کوم کسانو دا قرآنونه یاد کړی دي او دی د خپل مور په مخ کې که نه پلار خو جو خدای دې ما بیو کې د مور په مخ کې د قرآن سورت ملک واورئ سورت اے سورت واقعه واورئ یا بل یو سورت واورئ په دې سره په دې نیت باندې خدای پاک به دې کورونه بیماری وشړي ختم به کړي که نه دا زه پخوا به زنانو دعاګانې کړي خدای پاک دا بیماری په کانو بوټو کې که نه دا به ختم شي او په دې کور کې به برکتونه
ادا کور ما اسمان والا داس خاری لکه من ته جنن پاسمان کی دا دستور خاری زما محترم دا یو د قران د قرانی جون په قران کی عفا در گزر دی ما اوس قاری سب سر مدن نازو ما د حضور مله تبلیغ کی ویل کړه پیغمبر علی السلام په سنت طریقو کو د دوار جانو د دنیا د اخرت کامیابی نو د پیغمبر علی السلام په سنت کی یو سنت دا دی چې حضور صلی الله علیه وسلم انس رضی الله عنه فرمایي چې انس وب چړیا مفهوم یې ته بیانو چې ته سار ما خام په دې حالت کې کی چې ستا پړ کې چا مبارک بغض حسد کینا یعنی خیر نه نو داسې کوا زکه چې دا زما سنت دی اچا زما سنت ژوند کړو د زما سرمینه وکړه اچا زما سرمینه وکړه دغه قیامت پر زما سر په جنت کې نو چې دن نن بعد دا توی کو چې زما سینه د ټول انسانیت ته پاره پاکي داسې بگو که خیری کنه ادا کران دا په دې د خدای پاک غیبی تعداد موږ تاسو ته متوجه کیږي ا دې وې دا دین نصیحت ته نو اچاوی نصیحت ته یو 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 پختون عالم داغه داسې وی دین په دین دین چیرې ټول په ټوله خیګړه دا خیګړه دا دا خیر خوې دا د خیر خوې دا ها دین په دین دین ټول په ټوله باندې خیګړه دا ما اوس دې قاری صاحب ته خبره کوله ما نن نیمه یعنی الله دې دا خبره په موږ تاسو ټول کړه چې خلکو سره محبت کو محبت ایمان دې محبت څه دې پیسې پې نه لګي مینه کو خلق اکثر وی یاره جی پلان کې نه ته مینه کوا د خلقو د خدای د مخلوق سره دا د قران ژوندې کول دي دا قران ژوندې کول دي خولي اخلاق دا د قران زنده کول دي نه د پیغمبر علی السلام اخلاق حضور صلی الله علیه وسلم د حدیث پاک او مفهوم دی حضور صلی الله علیه وسلم بچ اکثر دعا غوښتن وی چې اللهم حاسبنی حسابا یسیرا خدای زما سره آسان حساب وکړه نن نه بعد دا دعا د خدای نه غواړي خدای په آسان حساب را سره وکړي مور عائشه ته پوښتنه وکړه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم حساب یسیر څه شی دی حضور فرمایل چې الله به په عمل نامه نظر واچي خو چې نظر یې په واچو کنه نو نظر ډالته هی الله رب العزت به فرمایي چې زه زما بنده تمافي زما بنده تمافي او بیا د دین رسو حضور صلی الله علیه وسلم د حدیث مفهوم دی چې په کم کس کې یو سو خبري په کم کس کې یو سو خبري نو الله به سره حساب یې شروع کی او الله به په خپل رحمت سره جنت ته داخل کی دی فضل صدقات کې د دې آیات کریمه دلاندې چې خوذ العف و امر بالعرف واردو واردو عن الجاهلین دا چې کله نازل شو کنه نو په دې وخت کې جبرائیل علیه السلام د الله نه تاسو کو وی په معنا خو پوهه معنا خو را ته معلومه مفهوم را تو آیا او یرا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مفهوم خو زه جو د الله نه به تاسو کوم نو جا لار د الله رب العزت نه تاسو کو الله رب العزت ورته فرمایل چې خپل زما حبیب تو آیا چې د دې مفهوم داسره چې د ظلم بدل معافي د بدو بدل خو د قدر رحمه بدل سیل رحمی یا چې څوک د خپل عطانا محروم کی دروازه ورته کولاو ساده په دمو په لاره رحمان په سیب دی الله غریق رحمت کی خدای دی قبر د نور نه ډک کی آغا داغه استاد گزر اوس حفیظ سیب استاد کلو بټاړیا په سیب په دمو ټول اوسا خو آغا آغا یو لو گزر په سیب قران چې بوي انو هغه د خدای چاته ورچی آغا حفیظ سیب ګل په لاره رحمان په سیب وی چې یو شاعر د دې په نه د برجوکان اپیسیب دا شعر وی که څوک زهر د لدر کې ورته ورکوته ورشته شاد غبین دا دې د دې مفهوم دا سي بیاناو خو ځلاف و که څوک زهر د لدر کې ورکوته ورته شاد که څوک تا د ځان نه پری کې ورته شورته ور مات ا که څوک تا کې بیا محروم ورکوته ورته زیات ا دا د خو خو نو سر دې په پمو مت نجات خو ځلاف والامر بالعرف وعرف وارد عن الجاهلين چې دا په من کې راشي استاد سو اندازه لګو خلق په دې مسله کې ګرپتا هر کور مې محفوظ حفاظت دا تاسو ټول منګه او یو ځای کې ناسو ما ته پوس کو یو کا اس نه مې تاسو کو سورونه بل نه مې تاسو کو سورونه وار یو اکل خصوص نه اکثر دوا درې سلوونه ما عزت تاسو ته لیکلی در کوم لیکلی در کوم چې تاسو دا عمل شروع کین ان شاء الله تعالی خدای پاک با تاسو په حفاظت کیږي تاسو په دې مجلس کې ناسې او په دې مبارک مجلس کې اوس پرسته اعلان کوم کې چې تاسو ټول پټول وبخله شو تاسو ګناهونه په نیکو باندې بدل شو په دې خوشاله شي حدیث پاک مفهوم دی چې د کم خاندان خپل منځ کې یو بل سره سیل رحمی صحیح سیل رحمی دا خو عام ده او د آپس حسن سلوکی لکه د غړو د پاسه چې غړي واچي ضرور سره احسان کوي ا د وراره سره محبت کوي د وريره سره محبت کوي او شنو ملي چې څوک د باندې سود کوي نو هغه سود اله کرا روري د تواخله بار خلق پلو دا پخپله خبره ده خو که دې خپلو نو د قیامت پورز مسؤل نه یو خو چې خپل رانه پر دې نشي
ما ورس په خپل جماعت خبره کوله ما د دوه ورونو زما په مخ کې شارو شارو یو ورته ایس مې نه ابل سعید او بخ بخ خوشبخت ورته وی رورا کترا ته چوي سم نه مې در سله رحمه دار سه خدای د اسمان نه را کو ذکر دا ته شلوا زین نشلم ته شلوا هغه په خپل کې سم پر زما محترم انا نو حدیث پاک مفہوم دے چھے دا کم کس کم خاندان خپلو منزو کی دو بل سر صلی اللہ رحمی آدھا آپس حسن سلو کی نو دا خاندان دا خدا پا حفاظت کے دے اپا دے خاندان دا خدا البا اللہ دا روزے دروازے پرانزی قرآن وی صلی اللہ رحمی جو اندی کا قرآن خکول اخلاق پیسے ٹکے پی لگی نا حدیث پاک مفہوم دے چھے اللہ ستاوز دا پارا دا دین اسلام خوخ کرے دے اور علی گلے دے سنگا دا دین اسلام ستاوز دا پارا خوخ کرے دے ارا لے گلے بس تاسو د په دو خبرو مزین کئ خیسته کئ کامل کئ یو په خپل اخلاق او یو په سخاوت صحیح سخاوت الله دې په موږ تاسو ټول کې سخاوت پیدا کی سرور قسم خلق بچر ته غریبانان نشه که غریب شون راشه ما ته به وای یو بچ سخی چړی چې دنه غریب کی یو چې په مور پلار مال لګی دی باندې غریب کی یو چې حج عمره کی دی باندې غریب کی یو چې په رشتہ دارانو مال لګی دی بشر ته غریب نشي نو ما محترم ورونو موږ تاسو سخاوت شروع کو زړه د دا خو د حضور صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث باندې عمل وکړو چې هر وخت زمونږ ګوګل زمونږ سینه د ټولو مسلمان د پاره پاکي اما اوس قاری صاحب په مخ خبره کو موږ دن ناسو ما قاری صاحب یو اسانه کلیه مې لیدلی دا چې دا ځان نه نه د دیوبند یو لوی عالم دی او کس راغی څه شکوي شکایتونه ورته شروع کړو پلان کې دا وی ما دا وی پلان کې داسې پانسي د پلان ډینګ ما چې په پوه شو نو ورته ورو دا خبره نوره بس کا نا پر بینات کے راغستی ہوں ورتے وی سب ما پتہ ولا گیدو بس دا مرگا پورے دا چان دی عزت تم مکوا ا دا چان شکوا شکایت مکوا کولے جوان بتے رہے چدا توے کو دا چان دی عزت تم نہ کو ا دا چان شکوا شکایت نہ کو عمل لچا دا پار کو دا دغرب دا پار یاد ساتے دا نیک عمل اجر دا اللہ نہ بغیر بل سو ور کولے نشی ا دا اللہ پاک نہ دا اعمالو دا قبولیت تا پار دعا گانے واڑو ابیا چ دا قران نے کنا اس پدی قران کے بس آخری خبر کم پدی قران کریم کی سورت واقعہ دا مولانا سید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائل سلور قسم خلق باندے بد معاش تنگی چر ترانشی نن خلق دا دین ایری یو چ دمونز اہتمام کی یو چ سورت واقعہ ماسوتن ہوئی یو پمور پلار مال لگی یو د روزے درزق احترام کی پدب چرت د معاش تنگی رال شی دما محترم نو چ ددی خبر تاسو منگا خیال ساتو نو سورت واقعہ مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر سورت واقعہ پاوائلو کی لکھی لی بلکہ زبت یو خبر وخم اور زنے یو کس منگا پرون ابلو جماعت لتلو چھ واپس ردو نو ماتے کس وی چھ جماعت والا سر منگنا سن ماتے توڑ تا واقعہ وے نو مے سو واقعہ وے ماتے توڑ تا وے کن نو مے زور تو سویم سز برگم ماتے وینا ددی الف لام میم دے یقینن پورے دا ایت الکرس دا ایت الکرسی دا ہم پی فیھا خالدون پورے ادلی لای ما پی سماوات ور تو وے خدا پاک سور سنگ او خدا خدا یار تو بتا پو خا پو خمان تو ویلو یو ما ورتے ما دا مفتی شپی صاحب رحمۃ اللہ علیہ پ لکھلی دی چ کم کس الف لام میم د یقینون پورے ایت الکرسی د هم هم بیا خالدون پرے او لله ما پی سماوات داخر پور وی پ دیش پ باندې با دی کس تا غم رنج او با پریشانی بیماری ناگواری نہ پیش کیگی او دی کور تو پ دیش پ باندې شیطان او جنات ناراضی دموی نوز دالک ما تو چې زمو سجاول ټټا سجاول ته تشکیل شو په جمعات کې پیریانو په جمعات کې پیریانو دی جمعات تبا بخ بخوینچا دی جمعات تبا د سار منزله خلق نه راتو ادم اخم منزله د ما سوتن منزله به خلق نه راتو ادم اخم درې منزله ما سپخین مازګر به کا نور لمن راتلو او ورو مګو لو مسله جوړ شو او پیریان داسې پیریان چې د خلق به ير په هر کور کې پیریان یا په ویا خلق وی چې ګوره دل جمعه تبا غماس پخین پکې تیر گئے خلک تا صبح نور وخت لدا وی ما ورته وی چورګه مالا وی دا عمل می شروع کو وی دا عمل می شروع کو هغه په ما ته خبرو کړه وی چې عمل می شروع کو وی خلق وی چې ما خامم تیر کو ما سوتن او سار وی رو خلق راغه په مخمه نه رحمت شو وی چې په پلان کې پیریان دی په پلان کې وی زو لګی نم بس دا عمل به میکاو اپا دیما دا عمل میں مکاو چاپیر میں پوکل دا عمل میں مکاو وی پاگی کلی ناغ جنات مکمل طوروتل دا زمان دا بونیر یو کستے چی دا واقع نو زمان محترم رو دا کوڑ منتر یو خدا دعا کوئی چی خدا دا سمر ساحرین دی دا سمر دا حسیدین دی خدا دا تکامل حدایت نصیب دی
کی نو زما محترم نو صورت واقع په اوایلو کې مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ لیکلی چې حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بیمار شو نو چې بیمار شو نو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خوا لراغه اچ ول راغه نو سلام وکړو دا سلام نرو شو دا صد بیمار لاله شه السلام علیکم بیا ورته لا باس طهور ان شاء الله یل کې اس با کې نشته ګناہوں نه پاکی ا بیا دا په لاس لاس کې دا یا پسندی ول لاس کې بیا او دا دعا وای چې صلی الله العظیم رب العرش العظیم یشفیا کا او پیری دی خو هغه ورته الک ما تشتکی آپ کو کیا شکایت ہے هغه ورته ذنوبی مجھے اپنے گناہوں کی شکایت ہے بیا ورته ما تشتہی آپ کو کیا چاہیے هغه ورته رحمت ربی جو بیا ورته وی بیا ورته په درېمه پیرمان وی وی کستا خوخی کنه دا یو کار دی ته کدی خوخی چې چته طبیب دل راولما نو هغه طبیب امر زنی زما طبیب زبی مار کړم علاج کو ور علاج سنت دا عبد الله ابن مسعود کنه هغه علی خدای یو شان مار کړم انو هغه ادا داسې صحابیو چې د حذیفه رضی الله عنه پیغمبر علیه السلام د وفات نه رسو د حذیفه رضی الله عنه چاته پوڅو کو دا د حضور صلی الله علیه وسلم رازدانو وی د پیغمبر علیه السلام پورا ژوند چې څنګه عملی زندگی دا ماتو خایا نو هغه ورته لاړ شي عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه لاړ شي جو چې په حضور کې سو صد حضور صلی الله علیه وسلم هغه ژوند او دا تقریبا دا ټول په عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه کې دی کنه نو زما محترم بیا ورته په دوه وی چې زه خو خپل طبیب بیمار کړی ورته وی چې یاره که ستا خوږی زل سره اعانت کوم څه کوم در سره مدد کوم نو هغه ورته ماته ضرورت لا حاجت لی فی ما ضرورت نشته ماته نشته ضرورت انو ورته وی نه نه د بیت المال نه نظر کوم د خپل جیب نه د نظر کوم د خپل جیب نه نو هغه ورته را پاسید پسی او ورته وی عثمانه ستا څه خیال لې چې زما د مرد نه وروسته به زما اولاد څه خوري ما خپل اولاد ته صورت واقعا ښوولې ده اما د حبیب صلی الله علیه وسلم په خپل اورېدلی چې کم کس صورت واقعا هر ماسخوتن ماخام وای ماسخوتن شپې وای د ته به چرته په زندګۍ کې پاکال وګه ناراضي نو د نن نه بعد دا توی کو ان شاء الله د ټولو مسلو حل دا په قران کریم کې دی د قران سار صورت یاسین زه تاسو ته په قسم سره دا ویلی شم چې صورت یاسین شته په قران کریم کې در قران سره دی مسلمان غیر محفوظ چرته پریشان نشي کېدی آیت الکرسی شته مسلمان چرته غیر محفوظ نشي کېدی د مور پلار سره حسن سلوک او اخلاق دا قران دی مور پلار سره حسن سلوک کوي ادم مور پلار په مخ کې وزر د خپل اے دا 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 وګي لکټي او خص کې ټیټي ساته ادم مور پلار د سره د حسن سلوک حکم دی چې د مور پلار سره سوک حسن سلوک او احسان سره کوي یاد ساته دی به الټه لګي دی به دا دا به سیده لګي دا به دی به الټه لګي ادا به سو سیده لګي دی وجن علما او دالی کلی دي چې د مور پلار خدمت چرته پتن نه هاي کې مکوي خدا دا کوي پتن هاي کوم کو خدا چې خپل اولاد په مخ کې کوي ځکه د خبرو نه به خبري خوريږي د عمل نه به عمل خوريږي صله رحمه عامه کو د مور پلار سره حسن سلوک د مسل او بیا د یتیمانو قران کې یتیمانو په باره کې راځي یتیم بس سرورا بس خو د یتیم کې پالت ته کو د پیغمبر علی سلام سره په جنت کې پگاوند کې په جنت کې په کوم ځای کې پگاوند کې دغه سختی به خدای ختم یو صحابي راغی حضور ته وي زما پړه کې سختی حضور صلی الله علیه وسلم او تو فرمایل د یتیم په سر لاس راکاګا ادا غریبانان ځان سره ډوړې ته نو د زړه سختی به خدای پاک ختم کی او د یاد ساتي زما محترم ځان محسنین کو د صفت پچا کې احسان غورا یاد ساتي احسان اخلاص او صفت احسان دا داسې چې د دې مخې له د دنیا قوت طاقت نشي راتلی مولانا سید احمد خان صاحب رحمت الله علیه فرمایل که مسلمان کې سلور خبرې رالی د دنیا یو قوت د مخه نشي بند نولې دا یو حکمت یو بصیرت یو د حضور صلی الله علیه وسلم اخلاق او یو زب اخلاص الله دې موږ مخلصین کی قران د اخلاص حکم کوي قران د صله رحمه حکم کوي قران د خلق او اخلاق حکم کوي قران زما د امانت دارې حکم کوي قران د رښتیا ویل حکم کوي دا خبره تاسو مونږ کې عملی تور راشي الله دې ماته ټول تر عمل توفیق نصیب کی تاسو چې کم سر پر آسان راغلی صرف یو خبره توې کوي چې د نن نه بعد خپل اولاد د پاره دوه دوه رکعات نه په پابندې کوي کوو که خیر کنه یوازې اولاد د پاره نه یاد ساتي زما محترمو که په خدای خپل مسالې حل کول غواړو یو بزرگ قول له قاری سے ویشا یو بزرگ قول له جب بھی میں کسی مسئلے میں پس جاتا ہوں تو اپنے جیسے پسے ہوئے کو معاشرے میں ڈھونڈ لیتا ہوں پھر میں اس کے لیے دل کی گہرائیوں سے دعا مانگ لیتا ہوں اللہ اس دعا کی برکت سے میرے اپنے مشکل کو آسان کر لیتے ہیں ندی وجہ حدیث پاک کے راضی کہ سو کویش پیرے اللہ مغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات
وظیفہ جوڑے وظیفہ نہ سو ویش پیری ہوئی نو اللہ پاک بدا کس مستجاب الدعوات کی نو چھ من تاسو در خپلو کیسے تو تل در جسم زم لا بچنی دے پار دو دو رکھا تھا نہ پلکو یو بلا یو خبر اہم الہم چھ زم استاسو پ محلو کے یا زم استاسو پ کلی کے تو کم طلبا دی پتہ طلبا د شفقت د محبت لا سرکا گو از خو ہم داسی توے کہ چھ یو طالب علم خپل بچی تو چھ بچا دا پور تا دا یو طالب علم دے د جامع بکور تر اوڑے دا بدے والا مورنجی دا بولے سرکئی ادا معشوم میں بیا گوندی ضرورت اللہ پر کور کے پہ قسم خوڑے شم چھ دے برکات تتا سو گورے چھ بیا پتا سو پدی مانے مزے گو منگا سی یو زنانہ تہ پوہ مخ یو خبر کولا ما وردی ما داسے کوا پلار کر رضا دا دا خوا خوا دا خوا سی عام خبر شو او دا تاسو ما چھ کلا دا پلار کر لاڑشی نو دا والد سے جامع دے را واخلا پترخ کی اونیسا تہ دا بچو مورے راوڑا پخپل کورتا پخپل لاس والا وینزا چی وینز بیا والا پخپل لاس اسریکا بیا چی دی اسریکا پا تیلے کے والا واچوا بیا والا ولے گا چی دی جمع پورا ستا دا پلار دا ستا پا دغی کپڑے دا کپڑے قدرے اگن دی ما اس سے محبت کی بو آئے گی ادا بے سخت تپو سکی چی دا کپڑے چاہیے دیلی چی ساستا لور لور تب دعا ہو چی بس خبر ختم نو چی کل تاسو دا طالب علم کہنا یو طالب علم دا پزان مانے توے کر چی کے خیر نما اے پا مندر منگا اجاز ملی شب دے دا پا دے دگے کہ یو گل لاتشا بھائی نو میں او پاتشوے دے تور سک خدا دے مخبرت نسوی داگا اہلیا اگے او یو بل کس با اگو اگو کربا لکا وزیپی لبا دے اتلا پائے زمانہ کی نو آغا خدا شان دے آغا دوار زنانہ ہوئی وی دا لکا زمان بچے دے او دا طلبا دی بے شک آیات ساتے بے پروا بھئی خوزد اللہ پکور کنا سیم دا بے وفا ندی دا با دا قیامت پور زمان دے تاسو من تلا ساچی کنا دا با من تاسو تا لاسن دے خبرو با خیال ساتو که خیر کنا او بل دا دن نباد دا توی کو چی دا چا مور پلار جوندی مور پکر چا جوندی لا سوچت که لا چچا پدے مشرانو کی دم خدا کرے زارا پارا من تو پیزار سمو وے مور لے کوجڑا کوے پوڑا لے خبر کی تے پوس کوے چرت دا مور پ مخ ون لگے چرت دورونا دا مور پلار پ مخ کے دیو بل سر تیزی خبر ون کہے پیات ساتے ددی خبرو خیال ساتو دا خپل چا من سر پرستان دا کوشش کو ماسکوتن موس کول دا مور خوال راتل دا پلار خوال راتل ازما محترم رو دا ماسکوتن موس کول ابیا خپل کورتا مور پلار تا حاضری لگو خو ہم دے خیر کنا دا طلبہ مم دا دا درخواست کو چھ ان شاء اللہ دا مرگ پور دے دا توے کی چھ ان شاء اللہ زماں مرگ جوان دا دا قرآن دا پارے دا سر پارے دے او اللہ پاک بہ ددی قرآن پہ برکت باندھے تاسو منگ ٹول پالی کے خیر ان شاء اللہ دا توے کہ دا اڑک تھا پور دا نہ کہ چھ بچے میں عالم شی او حافظ شی او دا بیا سے سخری چھ کم اللہ پ نو پ وڑو وڑو خبر سڑے پالی نو د دین زیات اللہ پاک با دا قرآن پہ وجہ باندھے یہ والے تو سو پاتشی ہوئے آبا دی طلبا خدمت کا مورتی میں لگ ٹنگا دے شاہ دا ان شاء اللہ تعالیٰ چی دا موٹر دروازے بہ تخلق بیا بت خلق پخ اللہ آسمان کھولو آگا ماتے اور بالکل آ خبر ماتے یاد دا چھ خدا پاک دمرا زی تمنگ ور سولو چھ خود موٹر دروازے میں تو کھولا گئی آدھا خود دے دا پار دو دنیا دا پار نہ بلکہ دا آخرت دا پار اللہ نے ماتا ٹولتا اخلاص او اللہ للہیت خدا تاس منگ ٹولتا نصیب کی او ددی بچو دے بس یو دادر خان آخر خبر ددی بچو دا پارا دورہ کار نہ پل کول ہر وقت خدا طرف تا متوجہ کی دل پدی وقت کی دخل وطن عزیز دا پارا دا حفاظت دا پارا دعا گانے کول د خپل وطن د سرحدات لپاره خدا حفاظت وکي د اسلام د مسلمانانو خلاف د وطن خلاف د دینی مدارسو خلاف شو قدم پورته کی خدا د قوتونو طاقتونو ملیامیت کی او د حرمینو لپاره خصوصي دعا گانے کو د پیپر بے پرواہی وخت نه دی یاد ساتي د بے پرواہی زمان د دې مثال خدا سره یو سړي بل دوی زبدل پاو الوا پخه کما سو پاو او ته وي خوري وي زبدل 100 روپے انعام درکم هغه پاو الوا هم په کلی کو یو سړي 15 کیلو الوا خړلوا کیر دے پیو تمہارا پلیٹ پرو تو چاورتی دا اوخری ویزا بدل انعام در کہ ماغوی لڑکی گئے تھے کہنا خو وی پا الوا بخری خو پیو شرط ام با الوا خری ام بدا گوت سن بھائی خو کا گوت ری من نہ کرن بیا ما دک سے من بتا سو ام با الوا خری ام بدا کو خو چ گوت ری من نہ کرن بیا پتا ڈن دے نو د دک سے اگے بیا داسی مثال پیش کا چیل کا من تا سو پخپلو کو شوبو کے پخپلو کارونی کیو خو زمن فکر ازمن توجہ با پد خپل اولاد باندې چ چرتا د دی اولاد پ بارے کی بی فکر نہ شو اللہ دے ماتا شتول تر عمل توفیق نصیب کی نو استقبلو د خپلو بچو د استادان خوال رازو خیر خبر اخلو تپوس کو ابیا دا غنا دعا گانے ول دا یات یات ساته دا درې خبرې موږ په ملکون ته چتلاټ شو مدارو سوال ته وایو والکه رورا دې طالب علم ته وایا مولوی صاحب دې طالب علم ته وایا چې د دې د خپل مور پر دوره کاته نه پلکې
بیا ورته وای مولوی صاحب تر دې طلباو د پاره د مدرس استاد ته وای چې ته دې بچو د پاره دوه رکعات نه پل کو دوه خبرې شوې بل تم د تاسو مد یو سړی مدرس زه استاد یم نو چې زما مور پلار مال دعا کوي زما په خبره کې قوت او طاقت خدای پاک پیدا کوي نو ټول موږ د دعاګانو محتاج یو الله دې موږ تاسو ټول تر عمل توفیق نصیب کړي دا یوازې ستاسو بچی نه دي دا زموږ بچی دي موږ د دې لپاره دعاګانې کوو او دا یعنی په دې امید باندې چې ان شاء الله تعالی دا به زموږ د ټولو د آخرت د ګټې یو ذریعه جوړیږي امن خپل طلباو نور څه عمل خو نشته د البته د ټولو طلباو ته چې بچیانو ستاسو یو کور ما یې پرون د پلپاین خالد راغلی ما یې خالد تا ته خو پته ده کنه یو کور دې په پلپاین کې دی یو کور دې په بنیر کې دی دلته زړور راځی دلته کې ان شاء الله ستاسو بچی دا زموږ بچی دي تاسو دا مه ګڼئ چې لکه موږ به بے شکه په خدای پاک موږ ته د دې خلقو د قامت چې پرون راځي ما دعا کوله ما یې خدای پاک سمرا خلق دلته راځي سمرا سرپرستان د ټولو جولای د خیر نه ډک کې ټول ته پخپیو قدم د خپل شان مناسبه جوړو کې ا د ټولو به سره محبت عجیبا موږ اوس په مدینه منور کیو د موږ د ټیکادار صاحب د مدرسې چول الله دې غریق رحمت کی اوس ګورته اوس هغه د بس د ټولو به سره محبت ما یو ورځ اجازه ملي شپې ما دا سره چې دلته راشي عدالت کې دومره ورځ تیری کی لکه دل تاسو پیسې ټکی او د په پیسو مې زو دومره پروا نشته چې موږ لکه کنه نو لکه اوس هغه موږ د په جنت البقی کې ماسخوتن د مونږ نروستو د هغه جنازه وشو د ټیکادار صاحب زمونږ ټیکادار صاحب دا ټیکادار دا مدرسه ټوله جوړ کړې زما محترمو دقسې او بل په خپل علاقو کې د مدرسو سره اعانت کوو دا یاد ساتي دا څه خبره نه یو بل ته ترغیب ورکوو کنه یو بل ته ترغیب ورکوو او اوس هم قاری احسان صاحب یو خبره وکړه چې حضور صلی الله علیه وسلم ته شام مولوی صاحب په مدرسه کې حضور صلی اللہ علیہ وسلم ته یو کس راغی وی رسول اللہ مال اس سورلی او ورته وی چې زما حضور ورته وی چې اوس په دې موخه خو نشته یو بل صحابي ورته وخو او ورته وخو ورته وی چې لاړ شه او هغه دوای زما لکه حواله ورکړه چې حضور صلی الله علیه وسلم را لګنم یو بهترین سورلی ور او دې په خوشاله را روان دی خشاش بشاش ادا سورلی اس خوازي د اس پتندی کې برکتی د اس پتندی کې برکتی او دې یو د اس پاس چې کوم شاه سواری دې سورلی کې دی د اس باندې شو سورلی کې دې نرو میدل ته یو کس خبر کولا وې دې یری جنا نو هغه وس خوشاله را روان دی خشاش بشاش او هغه صحابي ته دعا کوله چې کوم صحابي ولا سورلی ورکړه حضور ته نه تاسو دا مولانا قاری احسان صاحب وی ته پوښتنه کو دا دعا لري چاته کوله اور ته چې هغه کس ته وکوله وی دا الله وی ما ته به کوم دعا کو غلط کې دا خو ذریعہ ز جوړ شم نو چې د نیک کار د پاره څوک ذریعہ جوړ شي او خدای پاک ادال علی الخير کفاعله دا ګوره ډیر پهلوان حدیث ته ګوره نو ان شاء الله تعالی چې موږ تاسو په خپل علاقو کې یو د مدارس سره اعانت کوو د نه طلباو باندې د محبت لاس راکاږو بیا دا غته صاحب زړور کوي چې تراشي بچا سب اختورې اته به قران ته وګوره قران یاد کی او قران بس تاسو نه کی اته بیا نور تاج په سر باندې د قیامت پر ورځ به تاسو مر قسم د پاره شفاعت کوي او کعلم شي نو مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکن مفتی شه محمد شفیع صاحب رحمت الله دیبه د اسمان د ستورو په مقدار د خپل شاگردان لپاره شفاعت کوي الله دې ماته ټول تر عمل توفیق نصیب کړي او الله دې تاسو ټول ټول مبارک شه او تاسو را زمون د طرفه د خپل کور کې زنانه او ته مبارکبادي بیا دوه ورځې تر سره شکرانه موز چې الله رب العزت په تاسو باندې احسان وکړو او سر د سجینه کنه پورته کړو دا الله د دې انعام شکر نشو ادا کوله سبحان الله وبحمده سبحان